बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ګرانو کتونکو اوریدونکو خصوصي پروګرام پیغام رمضان کې تاسو ټولو ته ډېر په مینه السلام علیکم. ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده چې رمضان میاشت صبر ده. احادیث مبارک کې راځي چې دا میاشت صبر ده، د مواسات ته یو بل سره د خیر ښېګړې ده. نو د دې وجې نه د رمضان فلسفه هم دغه ده چې انسان کله لوږه تنده او شهوت نه لرې شي او تیر شي چې په دې کې صبر راشي، په دې کې برداشت راشي، په دې کې اعتدال راشي، په دې کې محبت راشي، په دې کې رحمت راشي او دغه شانتې څومره ښه خصایل دي هغه په دې کې راشي او د بد عادتونو نه دی وځي. نو رمضان گویا یو کمپلیټ پیکیج دی، یو کمپلیټ تربیتي سیشن دی چې هغه انسان په هغې باندې تیر شي او هغه خپله زندګي ټیک کړي او کوم روحاني امراض باطني امراض چې دي د هغې نه وځي. نو د رمضان المبارک ته دې خصوصي پروګرام کې موږ به نن په دې موضوع باندې خبره کوو چې یا رمضان آیا د صبر میاشت ده، صبر څومره اهمیت دی، اعتدال، برداشت، رواداري څومره ضروري ده. زموږ په معاشره کې موجوده صورتحال ډېر زیات خطرناک دی. تېرو ورځو کې په پېښور کې باقاعده یو کس راغی او د رمضان المبارک په مبارکه میاشت کې 3-4 کسان وویشتل او وجه دا وایي چې دا رمضان و تنده ورته لګېدلې وه او غوسه وه او چا وچېړه. دغه شانتې کورونو کې باقاعده جګړې شروع دي او مختلف خلک چې کوم دی د ښځې او د خاوند جګړې دي. دغه شانتې کورونو کې نور دي. څه خلک داسې هم دي چې هغوی نسوار کوي، څه خلک داسې دي چې هغوی سګرټ استعمالوي، څه خلک داسې دي چې هغوی نورې نشې کوي. د هغې د وجې نه چې کله د رمضان میاشت راشي نو هغوی د رمضان المبارک ته رحمت والا میاشت د هغې نه زحمت جوړ کړي او اخوا دېخوا خلک ته هغوی نه په اور کې ولاړ وي. د رمضان المبارک فلسفه هم دغه وه چې په مونږ کې صبر راشي، برداشت راشي، رواداري راشي، یو بل سره د خیر ښېګړې جذبه راشي. که رمضان روژه مونږ نیسو او مونږ کې دا جذبه نشته نو مونږ د رمضان المبارک کوم برکات دي د دې مطلب دا شو چې هغه مونږ نه اخذ کوو، نه په هغې باندې عمل کوو، نه د هغې په مونږ باندې څه خاص اثرات شته. د دې وجې نه په معاشره کې بېچیني ده، یو بل سره شر فساد دی. پر عامو علاقو کې چې کوم دی جګړې کمې وي او کله رمضان المبارک راشي جګړې سیوا شي. د دې نه مطلب دا دی چې دا خلک د رمضان د روح نه، د هغې د مزاج نه ناواقف دي او نه د هغې د برکاتو نه خبر دي. نو نن پروګرام کې موږ په دې باندې خبره کوو چې آیا د دې وجوهات څه دي، صبر او رواداري څومره اهمیت حامل ده او په هغې باندې موږ له څه پکار دی خصوصا په رمضان کې. دې وخت کې موږ سره سټوډیو کې موجود دی جناب مولانا مفتی فیض الحق فیضي صاحب، جید عالم دین او مفتی دی. ورسره موږ سره دویم مېلمه موجود دی جناب تحمید جان اظهري صاحب چې هغه ریسرچر سکالر او تجزیه نګار دی. دریم مېلمه موږ سره موجود دی جناب مولانا مفتی عبدالله صاحب چې هغه د یو جماعت خطیب هم دی او هغې سره یو جید مفتی او عالم دین هم دی. ډېره مننه مفتی فیضي صاحب، تحمید جان اظهري صاحب او مفتی عبدالله صاحب تاسو تشریف راوړو، ډېره مننه. تحمید جان صاحب، تېر ورځو کې پېښور کې دغه شانتې یو سړی راغی او څو کسان یې ووژل او وجه دا وایي چې جي ورته تنده لګېدلې وه او غوسه و. یعنې کورونو کې هم جګړې په دې باندې شروع دي. پلاني صاحب جي نسوار ورته نه نسوار چې کوم دی په ځان بند کړي دي روژې د وجې نه، نو هغه ته په هره خبره باندې جنګ کوي، جګړه کوي، غوسه کوي. نو تاسو څه وایئ روژه څه پیغام ورکوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه مدني صاحب. رمضان المبارک میاشت د الله په نزد باندې د شریعت په نظر کې یو ډېره مقدسه میاشت ده. دا میاشت د عبادتونو میاشت ده، د الله جل شانه خصوصي رحمتونه وي په دې کې. او حدیث مبارک کې راغلي چې دا د صبر میاشت ده او د صبر بدله هغه جنت دی. نو د دې حدیث نه دوه خبرې واضحېږي. یو خو دا یې چې دې کې دې طرف ته اشاره ده چې په رمضان المبارک کې د صبر او د برداشت خصوصي اهتمام پکار دی. او دویم نمبر حضور پاک سلم فرمایي چې د صبر بدله هغه جنت دی. د دې مطلب دا دی چې صبر کول ګران کار دی. نو که دې ځان پې ودې که، ځان دې ټینګ که، صبر دې وکړه، خبره دې وزغمله، نو الله پاک به درله جنت درکوي. دغه شان زموږ په معاشرې کې د رمضان المبارک کې دا څیزونه ځکه زیات شي. زموږ معاشره الحمدلله رمضان المبارک راتلو سره ټول خلک الرټ شي، څنګه چې د شریعت په کار دی منځونو ته، نفلونو ته، عبادتونو ته، تلاوتونو ته. خو دې کې چې کوم دی نو د شریعت په نظر کې راib اصفهاني صاحب فرمایي چې صبر 3 قسمه دی. یو صبر دا دی چې ته ځان د ګناهونو نه بچ کې، او دویم نمبر صبر دا دی چې ته په اطاعت په فرمانبردارۍ باندې ځان قایم دایم او پابند وساتې. او دریم نمبر د صبر قسم دا دی چې ته په تکلیفونو او په مصیبتونو باندې صبر وکړې. نو زموږ په معاشرې کې خو یو کیږي چې یاره اکثر پکې خلک د منځونو اهتمام کوي، د طاعت اهتمام پکې کوي،
خو بیا دا دوه چې کوم دي نو په دې باندې دا صبر د هغوی په ذهن کې نه وي، معمولي څه تکلیف ورته ورسي یا څوک یې غوسه کي نو وایي هلکه زما روژه ده او ما له غوسه راځي. او یقینا چې رمضان المبارک کې انسان له غوسه هم ورځي، انسان ته تکلیف هم رسي. او دا رمضان چې کوم دی نو دا خصوصا په اوړي کې د اوږدې روجې دي، خو د صبر دا درې واړه صورتونه چې کله دی په تکلیف، په ایذا رساني، په دې باندې هم چې کوم دی صبر وکړي، برداشت وکړي، د تحمل اظهار وکړي، نو چې کله د صبر دا درې واړه صورتونه په انسان کې راشي نو بیا به الله جل شانه دته د صبر په جزا کې، په بدله کې هغه جنت ورکوي. د دې وجې نه په رمضان المبارک کې دا څیز ډېر زیات اهتمام پکار دی په معاشرې کې، په کور کې. بلکې زه خو دا وایم چې کم خلک نور کله یو خبره باندې قاریږي نو پکار دی چې په رمضان المبارک کې نه قاریږي، په هغې کې نور هم دی صبر کوي، ځکه چې دام د طاعت یو شکل دی، دام د دې یو حصه ده چې دی چې کوم دی نو په بده خبره باندې، په تکلیف باندې، په هغې باندې چې کوم دی نو صبر وکړي، چاله جواب ورنه کړي او دې ده ووایي چې یاره زه په روژه کې یم، لحاظه زه تا سره چې کوم دی نو په دې خبره باندې هغه خبرې اړول نه غواړم. نو د دې طرف ته د خلکو رجحان کم وي، د دې وجې نه چې کوم دی نو په رمضان مبارک کې خصوصا په دې اخري ټیم کې ډېر خلک په کورونو کې یا په جمعه، اکثر په مساجدو کې یا په لارو کوڅو کې، په بازارونو کې هغوی چې کوم دی نو جنګ وکړي، جګړه وکړي، نو دا د روژې هغه غونډ مقصد چې کوم دی نو دې سره پوت کېږي. نو روژه دا د صبر میاشت ده، د تحمل میاشت ده، د برداشت میاشت ده، او الله جل شانه دې له ډېر لوی مقام ورکړی، خو هغه به علیه حاصلیږي چې موږ د صبر د درې واړه صورتونه په ځان کې راولي. مفتی صاحب کله موږ د صبر خبره کوو نو د صبر مطلب خو صرف دا نه دی چې یاره موږ بار یو سړي سره چې کوم دی نو لږه گزاره وکړو، هغه په کار د ډېره زیاته ضروري ده. بعض اوقات کې داسې کار وشي چې مور او پلار ماشومان راونخې ودروي په وړوکې شرارت باندې او وایي تا ته پته نه لګي چې زموږ روژه ده. او بعض اوقات کې اساتذه هم دغه شانتې د اپې نه بایر شوي، تا ته پته نه لګي شاګرد ته وایي چې زما روژه ده او ښه وال ټکول وکړي. نو آیا دا څیز چې کوم دی نو آیا د روژې فلسفه کې دا شامل دی چې یاره ته به غوسه اصل کې د روژې معنی چې کوم دا لغت کې هغه امساک ده، او امساک مطلب دا دی سړی ځان وساتي، امساک روک نه، ځان بچ کول، ځان بچ کول. صحیح دی. نو هغه چې تا له غوسه راځي ځان وبچ کوي. ماشوم تا ته مخامخ راغی نو هلته به ته خپله غوسه روکاوی، ځان به بچ کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو اوږد حدیث چې دی حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه نقل کړی دی، هغه فرمایي چې خطبنا رسول الله صلی الله علیه وسلم فی آخر یوم من شعبان فقال یا ایها الناس قد اظلکم شهر عظیم شهر مبارک. اوږد حدیث دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، هغه مکمل تقریر په هغې کې هغه نقل کوي. په هغې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي د رمضان المبارک میاشتې باره کې چې وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنه. څنګه چې محترم وفرمایل چې دا د صبر میاشت ده او چې یو سړی په تکلیف باندې صبر کوي نو هغه ته به الله تبارک وتعالی جنت ورکوي. دغه رنګې انسان سره په کور کې ماشومان دي یا د هغه فیملی ده، په فیملی باندې هغه غوسه کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې خیرکم خیرکم لاهله وانا خیرکم لاهلی. په تاسو کې غوره سړی هغه دی چې د هغه خپل اخلاقیات کور والا سره بهتر وي، او فرمایي چې زما اخلاق د خپل کورنۍ والا سره د ټول نه بهتر اخلاق دي. انسان له پکار دی چې دغه وخت کې الله تبارک وتعالی چې کوم هغه روژې حکمت هغه دپاره رالیږل دی، هغه حکمت باندې هغه غور و فکر وکړي چې دا روژه د ما نه څه غواړي. دا صرف خرته خولې ته بوکا چول نه دي، بلکې دې باندې اخلاقیات هم شته، او بیا چې دی غمخواري کول دي. مؤمن به صبر کوي، څنګه چې دی په خوراک کې دته لوږه ولګي دی صبر وکړي، دته تنده ولګي دی صبر وکړي. نو دغه رنګې دته چې کله غوسه راشي او غصې باندې دی صبر وکړي ورته ثواب میلاویږي. آقا انعامدار صلی الله علیه وسلم ارشاد دی فرمایي چې پهلوان هغه نه دی چې هغه سړی لاندې کړي، بلکې پهلوان هغه دی چې هغه په خپل نفس باندې د غصې په وخت کې قابو وساتي. دا د ټولو نه غټ پهلوان دی، دا ټولو نه مضبوط سړی دی. او زموږ طرف ته بدقسمتۍ نه پهلواني دا ده چې بل سړی رونیسي، کله کله مازدیګر شي نو بس نسوار وایي ما باندې نسوار لګېدل دي. نسوار خو په وړکي باندې هغه لاس بری پښتو کې متل کې اوبه په کمزوري ځای ماتېږي. چېرته نوکر افسر باندې غزار نه دی کړی یا بچی چې د پلار باندې غزار همیشه مشر چې کوم دی هغه کشر باندې غزار کوي زما روژه خراب شي، زما روژه خرابه شوې ده. مفتی عبدالله صاحب څنګه موږ مخکې هم ذکر کړو چې قرآن مجید کې فرمایي چې الله تعالی وایي چې ما تاسو باندې روژه فرض کړې ده څنګه مې په نورو قومونو باندې فرض کړې وه، خو د روژې یو فلسفه قرآن وایي لعلکم تتقون،
د دې وجې نه چې تاسو تقوا اختیار کړئ. تقوا کې آیا برداشت صبر راځي او که نه راځي؟ څه مطلب دی تقوا؟ نو د تقوا معنی چې کوم بیان کړې ده پرهیز کول، نو د هر هغه کار نه بندیز پرهیز کول چې بل مسلمان ته پې تکلیف رسی، نو هغه هم په دې کې شامل دی. ځکه چې تقوا معنی پرهیزګاري ده، احتیاط دی. بیا د تقوا درجات دي. یو د الله سره محبت تعلق، دا یو تقوا درجه ده. بل د ګناهونو نه بچ کېدل، دا د تقوا درجه ده. بل د هغه کارونو نه بچ کېدل چې بل مسلمان ته پې تکلیف رسی، دا هم یو د تقوا درجه ده. دغه شان چې کوم دی د عباداتو اهتمام، د نوافلو اهتمام، د قرآن مجید د تلاوت اهتمام، د ګناهونو نه د بچ کېدو اهتمام، دا ټول شیزونه په تقوا کې داخل دي. او حدیث د تقوا یو معنی دا هم کړ ده، درې څلور معنی کړي دي چې متقي څه ته ویلی کېږي. المتقي من یتقي اما یضره فی الاخره، چې متقي هغې ته ویلی کېږي چې د هغه څیزونو نه فریض وکړي چې د دپاره په آخرت کې نقصان دی. نو بل مسلمان ته تکلیف رسول، یا خپل اولاد ته تکلیف رسول، یا معاشره کې بل چاته تکلیف رسول، ورور مسلمان ته تکلیف رسول، دا د تقوا خلاف ده. ځکه دا انسان ته نقصان رسوي. او حدیث کې مرازي چې المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدي، چې کامل مسلمان هغه دی چې د هغې د لاس نه، د هغې د ژبې نه بل مسلمان محفوظ وي. نو دا هم په تقوا کې راځي. او بل د تقوا تعریف چې کوم کیږي، المتقي من یتقي اما یضره فی الاخره، یو تعریف خدا دی. بل تعریف دا دی چې المتقي من یتقي عن المعاصي والذنوب، چې متقي هغې ته ویلی کېږي چې د ګناهونو نه، د وړو ګناهونو نه، د غټو ګناهونو نه اجتناب څوک کوي، نو هغې ته متقي ویلی کېږي. نو په تقوا کې باقاعده دا شامل دي، د هغې په درجه کې دا شامل ده. او اصل تقوا دا ده چې انسان د ګناهونو نه بچ شي. او د ټولو نه غټه ګناه چې کوم ګناهونه دي، هغه حقوق العباد پامالول دي، د بندگانو حق ته نقصان رسول، د مسلمان په عزت باندې ډاکه غورځول، د مسلمان ځکه چې مسلمان قابل احترام دی، د هغې مسلمان مال هم له احترام ورکول پکار دي، د مسلمان عزت له احترام ورکول پکار دي. په بل مسلمان باندې ته لاس اچې، دا د مسلمان عزت احترام ته نقصان رسول دي. مفتی صاحب، تاسو یو خبره وکړه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک څنګه تاسو وایي چې پهلوان هغه سړی نه دی چې بل خلک دغه کړي، بلکې پهلوان هغه سړی دی چې خپل نفس باندې قابو د غصې په وخت کې وموندي. نو تاسو څه ګڼئ چې دا زمونږ کوم حرکات دي په رمضان کې چې مونږ ماشومانو باندې ډېره زیاته سختي شروع کړو، خپل ملازمینو ته غوسه موسه شروع کړو، داسې بد رد وایو، نو او بیا مونږ ورته وایو روژه د ثواب شیم دی، د هغې نه به د ماشومانو نفسیاتي اثر څه جوړېږي؟ هغوی خو به دا وایي چې همغه مبارکه روژه ده، هغه تا په ما باندې عذاب کړو، همغه ملازم ستا کمزورې طبقه خو به دغه وایي چې ما دپاره خو عذاب شو. لکه څنګه زمونږ ریاستونو بهر دنیا کې په دې باندې مونږ خبره کوو، د ګرانۍ په اعتبار سره زمونږ دپاره رمضان یو تکلیف دی پوزیشن جوړ کړو. نو تاسو څه وایئ چې څنګه به مطلب بچو ته مونږ دا میسیج ورکوو، دا پیغام ورکوو چې جی به د رمضان پیغام چې دی هغه برداشت دی، هغه صبر دی، د خپل عمل نه به څنګه ښایو ده؟ نو بس هغې کې به برداشت ماده ځان کې پیدا کول غواړي جی چې ماشوم که غلط حرکت وکړي خو سړی کې د برداشت ماده راغلي او هغه د روژې په حکمت باندې ځان پوه کړي چې د روژې مقصد څه دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلی دی چې ډېر خلک داسې دی چې هغه سهار نه واله ماښام پورې خوراک څښاک نه کوي، لیکن هغه ته د لوږې تندې نه علاوه هېڅ نشي میلاوي دی. هر عبادت چې دی هغې دپاره څه آداب پیدا شوي دي. مونځ دی د هغه یو عبادت دی، خو هغې دپاره آداب دي. که هغه آدابو خیال ونه ساتلی شي، نو څنګه چې حدیث شریف کې راځي چې هغه په یو بدبوداره کپړه کې واچولی شي او د هغه نمازي په مخ باندې وولی شي او ځي. دغه رنګې تلاوت څومره اهم عبادت دی، لیکن سړی د قرآن مجید حقوق آداب خیال ونه ساتي، نو قرآن مجید ورته وایي ضیعک الله کما ضیعتني، الله یې داسې ضایع کړه لکه څنګه چې زه مات ګوټ کړم. دغه رنګې روژې چې کوم د هغې حکمتونه دي، د هغې کوم آداب دي، هغه آدابو سړی خیال ونه ساتي او صبر، غمخواري او دغه رنګې په خپل ځان باندې کنټرول نه کړي او نورو انسانانو ته چې د هغه تکلیف رسوي، نو د هغه روژه چې کوم ده هغه صرف هغې ته بوکا چول وي، د روژې مقصد چې کوم دی هغه سړي پېژندلی نه دی. نو موږ له پکار دی چې معاشره کې موږ ته
داسې خلق وګوري چې دا خلق صرف د خولې روژه نه ده بلکې دو چا د تکلیف نه رسېږي دغه هم روژه ده. تحمید جان صاحب دی کې بنیادي طور مونږ داسې نظام د تعلیم وغیره هم جوړولی شو چې د هغې د وجې نه مونږ میسیج ورکو خپل ماشومانو ته چېرې روژه دی څه شی دا صرف د خوراک څښاک او دې نوم نه دی بلکې د دې تعلیماتو په دې باندې تاسو سره زه خبره کوم خو یو وقفې نه پس ګرانو کتونکو میلمنو سره سره هم خبرې اترې روانې وې رمضان المبارک کې د صبر و برداشت حوالې سره ځم یو دمې ته او بیا راځم. ګرانو کتونکو اوریدونکو څنګه پروګرام کې خصوصي خبرې روانې وې د رمضان المبارک حوالې سره چې په هغې کې برداشت رواداري او صبر دا د رمضان المبارک د صبر میاشت ده د هغې حوالې سره څه پکار دي. تحمید جان صاحب دا خبره ډېره اهمه ده چې موږ رمضان المبارک چېرته د رمضان خبره کوو نو موږ فورا دا وایو چې جي بس دې ټایم نه دې ټایم پورې باید لوږ او تنده تېری او دغه نه به ځان ساتي دې نه علاوه نور څه نشته. نو دا آیا زموږ نظام تعلیم کې څه مسله ده یا زموږ په وینا کې د رمضان مبارک انټرپریټیشن څه داسې دی چې هغې وجې نه موږ سوسایټي ته دا میسیج نه ورکوو چې بھئی رمضان المبارک ته صبر ده دې کې ګناه غوسه چې کوم دی نو دا هم ګناه ده کنځلې دا هم ګناه ده بد رد ویل دا هم ګناه ده جګړه چې کوم دی هم انتهایي خطرناک څیز دی. دا څیزونه زموږ نه ښکاري ځکه چې رمضان راشي نو زموږ خلک چې کوم دی نو شر ته هیله بانه ګوري. اصل کې د ټول نه بهترین تعلیم هغه د انسان خپل ځان پیش کول دي خپل عمل پیش کول دي او عملی مظاهره کول دي. تعلیمي طور خو د قرآن او حدیث او دغه رنګې چې څومره د شریعت علوم دي د رمضان المبارک حوالې سره بېشماره احادیث مبارکه دي چې په هغې کې د صبر تلقین دی. خو زموږ بدبختي دا ده که موږ لږ شانتې د نن دور نه لږ وروستو لاړ شو نو علم کم و تعلیم کم و پوهه کمه وه خو زما دومره عمر نه دی خو زه د خپل تجربې د خپل علم په بنیاد باندې دا وایم چې کله موږ واړو او رمضان المبارک په راتلو د خلکو کم اهتمام و هغه اهتمام اوس نشته حالانکه خلکو کې تعلیم کم و علم کم و خو د هغوی عمل دا ثابتوله چې کله به رمضان المبارک راتلو نو په مساجدو کې به یو رونق ولګېد هغه خلک چې په ټول کال کې به جومات ته نه راتلل هغوی به چې کوم دی نو د مازدیګر نه وختي راغلي یا به تراوله وختي راغلي و صفونو کې به ناستو یو بل سره د محبت یو بل سره په بیشترو علاقو کې دا یو رواج و چې خلکو به ګوره حضور پاک صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی چې د رمضان المبارک فضایل یې کله بیانول نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم دا وفرمایل چې یو کس د چا روژه ماتي انتظام وکړي نو په ده باندې به د قیامت په ورځ به دې زما د حوض کوثر نه اوبه څښي او د ده تنده به مکمل ختم شي ته آنکې چې دې جنت ته داخل شي. نو صحابه کرام رضوان الله مجمعین بلکې سلمان فارسی رضی الله عنه تپوس وکړو چې حضور پاک وسلم موږ کې خو د ډېرو خلکو دا وس نه کېږي چې موږ د یو روژهدار روژه ماتې انتظام وکړو. نو حضور پاک وسلم ته وفرمایل چې یاره دا ثواب چې کوم دی نو ته د یو ګوټ په یو پلسی باندې حاصلولی شي او دغه رنګې دا چې کوم دی نو ته په یو ګوټ اوبو باندې حاصلولی شي او په یو قجوره باندې حاصلولی شي. نو دا ټول څیزونه چې کوم دی که ته د دې ډېر زیات تعلیم هم وکړې خو چې تر څو د عملي مظاهره نه وي راغلي نو د رمضان المبارک هغه نتایج هغه ثمرات موږ نشو حاصلولی. په بیشترو علاقو کې به خلکو په مساجدو کې روژې ماتولې نو هر سړي به د کور نه چې کوم دی نو ټری راډکه کړې وه اټومیټیکلي هغه به د بل سړي روژهدار چې کوم دی نو د روژه ماتې یو ذریعه وګرځېده. په کلي کې به چې کوم غریب و هغه به چې کوم دی نو پرې راته او دسترخوان به لګېدلی او دغه رنګې که چېرته مسافر به راغلی یو کلي ته نو هغه به مسجد ته راغی او ګویا چې ټول کلي به د هغه روژه ماتې وکړو ټول کلي ته به هغه ثواب حاصل شو. اوس چې کوم دی نو زموږ د روژې هغه اهتمام هغه کم دی بس هغه څنګه چې مولانا صاحب وفرمایل هغه لوږه ده او سحر نه چې کوم دی نو هغه د ماښامه پورې برداشت کوو د روژې هغه اهتمام د روژې هغه وقار په روژه کې هغه خرچ هغه چې کوم دی نو په خلکو به په کورونو کې دغه پاخه کړه او یو بل سره به شیر کړو لکه که ته زما کور ته یو څیز راولېږې زه ستا کور ته یو څیز دراولېږم نه پې ستا هغه کم شو نه پې زما هغه کم شو خو ثواب حاصل شو محبت شو ایثار شو همدردي وشوه زموږ د خلکو نه هغه خپل منځ کې محبتونه هغه تعاون ټول ختم شو. یعنې په دغه طریقو باندې به لرې برو پورې به خلکو چې کوم دی نو لږ شانتې څیزونه به هغه یو بل سره شیر کړه هغه به یو بل سره لاړل. نو زه دا وایم
وایم چې په دې باندې علما د پاره په دې باندې مذهبي خلکو د پاره او د کلي ذمہدار خلکو د پاره په دې دوباره اهتمام پکار دی چې کله رمضان المبارک راځي لکه څنګه چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د هغوی د عبادات د هغوی د تقوا د طهارت په سوکسو وی هو بیام بیبیان دا ګوی کوي چې کله به رمضان المبارک رالو نو حضور پاک وسلم په معمولاتو کې به فرق رالو حضور پاک صلی الله علیه وسلم به موږ نه علیحدګي اختیار کړه صحابو ته به باقاعده او فرمایل څنګه چې حدیث مبارک دی وی چې تاسو باندې یو ډېر عظیمه میاشت را روان نو خلکو ته به ترغیب ورکړو نو موږ لم پکار دی چې دغه تعلیم هغه واپس هغه خپل روایات هغه اقدار هغه په معاشره کې جمدي کو د دې وجه نه نفرتونه څنګه چې تاسو یې جنګ جګړې ولې ځای کوي یو سړي به وي چې ماښام به زه ځم ماسخوتن به زه ځم تراوو کې به خپل ورور سره ودرېږم نو هغه به جګړه نه کوله خو اوس خو څوک مسجد ته نه ځي هغه اجتماعیت ختم شو هغه اجتماعي کارونه ختم شو زنځاني شو د دې وجه نه جنګ جګړې زیات شو نفرت زیات شو بغضونه زیات شو نو موږ له پکار دی چې هغه خپل روایاتو ته لاړ شو هغه اقدارو ته لاړ شو په خلکو کې هغه شعور واپس ډیولپ کو او ګورو چې په کلي کې کم یو سړی د اجتماعیت نه اوزي چې پس چل په اجتماعیت کې رادن نه کو د کلي مشرانو له علماو له امامانو له دا ضروري پکار دی چې هغوی داسې ماحول جوړ کړي داسې فضا جوړه کړي چې خلک مساجدو ته راځي اجتماعي افطار پاټۍ کوي اجتماعي افطاري کوي نو هغې سره د خلکو محبت زیاتېږي یو بل سره میل ملاپ زیاتېږي مفتی عبدالله صاحب بالکل مفتی عبدالله صاحب مسلم شریف یو حدیث هم دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کو چېرې تاسو کې د چا روژه نو هغه د شور شراب دنګه فساد جګړه او فحش گفتگو دی نه کوي یو خو دا فرمایي دویم دا ده کو تا سره څوک جګړه کوي او تا ته څوک کنځلې کوي نو ته ورته صرف دومره ووایه چې زما روژه ده اني صائم زما روژه ده یعنی بس تا دپاره دا کافي ده په ځای د دې چې ته هغه ته جواب ورکړې د دې نه مطلب دا هم لګي چې یاره کو تا سره څوک جګړه کوي تا سره څوک فساد کوي ستا څوک بېعزتي کوي او دا موږ پښتانه وایو یاره زما یې وکړه نو زه ځکه ما جواب ورکړه رسول الله صلی ته ورته په جواب کې صرف څه ووایه چې زما روژه ده زما چې کوم دی نو دغه دی مفتی صاحب عبدالله صاحب غوسه شو ټیک شو غوسه یو داسې شي دی چې هر انسان له راضي او دغه کوي خو لکه څه داسې څیزونه پکار دي په معاشره کې موږ له خصوصا علما کرامو له پکار دي چې په کومو موضوعاتو داسې باندې خلکو سره خبرې وکړي په جمعې خطبه کې خاص کر په جنازې په تقریر کې نور داسې بلا ګیدرینګز کېږي عظمت قرآن کانفرنس په عنوان سره چې خلکو ته د روژې د فلسفه وښیي په څه موضوعاتو علمو له خبرې پکار دي مدني صاحب بنیادي خبره دا څومره کمزوري چې راغلی دی بنیادي وجه د هغې دا د تربیت فقدان دی صحیح ده مخکې به علما هم تربیت کو په هغې کې به چې کوم اکابرو مشرانو پیران صاحبانو تربیت به کو دغه شان د والدینو به هم د اولاد تربیت کو نو په دې دور کې د هغه تربیت فقدان دی تربیت نه کولو په وجه باندې دا مسایل پیدا کیږي حالانکه په حدیث کې راځي پیغمبر اسلام ارشاد دی چې کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته په تاسو کې هر یو کس مشر دی ذمہ دار دی شپنکې دی لکه څنګه چې زناور کنټرولي شپنکې نو تاسو کې هر یو کس د خپلو ماتحتو نگران دی او د هر یو نه به د خپلو ماتحتو باره کې سوال کیږي په قرآن مجید فرقان حمید کې الله تبارک وتعالی فرمایي چې قو انفسکم و اهلیکم نارا خپل ځان هم د جهنم د اوره وساتئ او خپل اهل و عیال هم د جهنم د اوره وساتئ نو په معاشره کې یو خو علما علم پکار دي چې داسې پروګرامونه وکړي مختلفو موقعو کې خاص کر په جمعه کې د جمعې نه علاوه نور چې کوم پروګرامونه دي د عوامو سره رابطه سیوا کی په دې دور کې یو د علما او د عوامو په بین کې د رابطې یو فقدان هم پیدا شوی دی او د هغې وجه دا ده چې په دې کې کوم غیر مسلمه دي یهود نصاره دي د هغو دومره پروپیګنډه د علما خلاف شروع کړې ده چې د هغې پروپیګنډې نه هغه زموږ مسلمانان وروڼه دومره زیات مستاثره شوي دي چې د علما او د عوامو په مابین کې هغه رابطه ختمه شوې ده نو یو د دغه رابطه دوباره بحال کړی شي د دپاره د مختلفو پروګرامونه کې ښودی شي لکه د روژې نه مخکې د داسې پروګرامونه په محلو کې دي کې ښودی شي یا د افطار پارټۍ په نوم باندې د پروګرام وشي
مفتی صاحب تاسو ته راځم مفتی صاحب د افطار پاټۍ خبر وکړه اوس خلک افطار پاټو یو پیشن جوړ شوی دی او په سوونو خلک چې کوم دی نو راجمع کوي او شور شرابه د مونځ عبادت د دعا توجه وغیره هغه ټول څیزونه ختم شي سیاسو پاټو هم دا یو پیشن جوړ کړی دی خاص کر مذهبي پاټو هم جوړ کړی دی عامو سیاسي پاټو هم جوړ کړی دی دې نه علاوه چې کوم دی نو غټو خلکو مل هغه چې کوم او په سوونو ډیشونه خلک خوري او څه پاتې کېږي او بدحالي نو هغه غریب ته چې کوم د افطار تاسو شروع کې فضیلت بیان کو مفتی سے بیان کړه چې یاره هغه ته چې کوم دی نو تعاون او مدد پکار و په هغه باندې روټۍ پکار و کو چېرته پوره روټۍ پې وخورئ نو د انسان پوره سټ ته جهنم د اور نه خلاصېږي دومره لوی مغفرت دی پې هغه څیزونه روز تر ورځه کېږي او افطار پاټۍ او فیشن جوړېږي تاسو څه وایي دې سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد دی آپ صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه سړی مؤمن نشي کېدی چې په خپل هغه تر مرۍ پورې ځان ډک کړی او د هغه ګاونډي د لوږې نه مري ماشاءالله چې یعنی هغه خپل ځان در مرۍ پورې ډک کړی او ګاونډي د هغه چې د لوږې نه هلاکېږي او هغه لوږه پرې لګېدلي نن سبا چونکې د دین نه لرېوالی دی کوم چې صالحین او پرهیزګار خلق دی د هغې نه لرېوالی دی دغه لرېوالی او دغه دوري سبب دغه جوړ شوی دی چې خلقو د دین په نوم باندې ډېر زیات کارونه ځان خپل طرف نه شروع کړي دي بلکې دین خو هغه دی چې کوم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د پیغمبر صحابانو او خیر القرون نه ثابت دی علامه بیضاوی رحمه الله عمل صالح باره کې ارشاد فرمایي چې الصالحة من الاعمال ما سوغها الشر عمل صالح هغې ته ویلی کېږي چې شریعت کې خو د هغې څه وجود وي که نه اوس ټیک ده په انسان باندې ډوډۍ خورول یا انسان له جماعت ورکول د هغې ثواب شته خو که هغه نه یو رسم جوړ شي نو هغه رسم چې کوم دی هغې بیا ثواب نشته هغه بیا رسم دی نو په کار ده چې دا دومره زیات ډشونه هغه جوړوي دغه پیسې راوالي او داسې خلق دی چې هغوی ته صرف په روژه کې چې دی روژهماتي بندوبست هغوی سره نه غریبانو سره نو د هغې باره کې هغې وګرځي او داسې تنظیمونه هم شته چې هغه ګرځي او دا خلقو سره هغوی چې دی ښېګړه کوي دې له پکار ده چې دا خلقو سره ښېګړه وکړي کوم کسان چې غربت لري هغوی سره دې باره کې تیمي جان صاحب مفتي عبدالله صاحب خو فرمایي چې دا ټول کار چې کوم دی نو د بار دنیا یهودیانو نسواراو د علماو کردار کم کړی دی زموږ په منځ کې خو زما په خیال علما کرام یعنی ما چې د علماو ستاسو نه هم یو ګیله ده دا ده چې زه چېرته هم د جمعې خطبې ته لاړ شم نو هغه په دې باندې خبره نه کوي چې رمضان د صبر میاشت ده د برداشت ده کور کې به جګړې نه کوئ کو ته نشه کوې یا څه بل څه څیزونه یې ځان یو سایډ ته که تشدد به نه کوې ماشومانو ته پیغام ورکوې په ځای له دې بس ټوله ورځ دغه د ثواب خبرې کوو مونږ یا چې کوم دی نو چا سیاسي خبرې کوو یا غیر سیاسي خبرې کوو خو چې کوم د رمضان هغه روح دی مزاج دی هغه نه بیانېږي نو آیا علما کرامو څومره کردار دی کې پکار دی نه دی پکار د علما کرام خو اصل کردار خو د علما کرام دی ځکه چې علما کرام د یو معاشرې هغه تربیت کننده دي زمونږ معاشره په علماو باندې اعتماد کوي علما فالو کوي نو په علما باندې ډېره زیاته ذمهداري راځي مفتی صاحب دا خبره وکړه دی کې حقیقت هم شته دی خو صرف په دې وجه باندې منګه چې کم دی نو همیش د خپل ذمهدارۍ نه نشو بری کېدی الله پاک قرآن کې فرمایي چې ولا تسمعن من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم ومن الذین اشرکوا اذى کثیرا چې تاسو به تسمعن تاسو ته پته لګي چې دا سیه ده مضارع ده یعنی هر دور او په دې کې استمرار دی چې تاسو به خامخي اوره تسمعن راغلی اذى کثیرا تکلیف ډیر نو تکلیف ډیر خو څوک اوري نه تکلیف خو خلک محسوسوي خو چې اوري نه پروپیګنډۍ نه دی نه مفسرین دا فرمایي چې د اذى کثیر نه مراد دلته پروپیګنډه ده پروپیګنډه په هر دور کې شوې ده د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په دور کې د ټولو نه زیاته شوې ده چې دا شاعر دی دا مجنون دی دا صوابي دی نعوذ بالله څه پروپیګنډې او څه فتوې حضور پاک صلی الله علیه وسلم باندې لګېدلې خو لیکن دغه رنګې د صحابو په دور کې تابعینو په دور کې په هر دور کې پروپیګنډې شوي دي کوششونه شوي دي خو لیکن د انسان عمل وي د لارې مل دی موږ خپله ذمهدار یو په دې کې زموږ ذمهداري څنګه چې تاسو ووې موږ له د رسمي او د ثانوي څیزونو نه راوتل پکار دي موږ له په حقایقو باندې راتلل پکار دي موږ له په روح باندې راتلل پکار دي موږ په خپله د مقاصد شریعت نه خبره یو د شریعت مقصد څه دی د شریعت روح څه دی شاه ولی الله رحمت الله علیه فرمایي چې اصل خو د شریعت روح وي حصول د روح د الله ته مطلوب وي خو دا طریقې د سار نه ماښامه پورې روژه ونیسه
څلور رکعاته وکړه 2 رکعاته وکړه. دا طرایق او دا طریقې چې کوم دي نو د هغه حصول د روح دپاره هغه لباس دی، طریقه ده او ثانوي څیزونه دي. نو په اصل صاحب لباس ته لباس نه دی، او چې کله ته لباس اصل وګڼې نو بیا به چې کوم دی نو تا نه حقایق هغه رستو پاتې کېږي. نو زمونږ په معاشرې کې په دې څیزونو کې مونږ سختي کوو. د حضور پاک سلم واضح بیان دی چې یسرو ولا تعسرو، بشرو ولا تنفرو. مونږ خپل ټول علما دې په دې باندې ځان وتلو چې آیا دا مونږ الټه شروع کړی دی او که حضور پاک سلام کوم ترتیب بیان کړی په هغې روان یو. موږ د یسرو په ځای باندې توسرونه شروع کوو. کوم ځای کې چې خبره کوو خلکو ته سختې مسلې کوو، د شریعت اډو سخت پهلو شته نه خو تدریجي دي، نو موږ د بره نه راواخلو لاندې مو پرېښودې په دې باندې خبره کوو. نور هم اول زه یو دمې ته ګرانو کتونکو څنګه تحمید جان صاحب وویل چې مطلب دین آسان دی، شریعت آسان دی، بس صرف د معاشرې او مفتی عبدالله صاحب هم وویل چې معاشرې کې د تربیت ضرورت دی. نو زه یو دمې ته واپس راځم، د دې نه به دې حوالې سره څه اهم تپوسونه کوم. ګرانو کتونکو رمضان المبارک کې د صبر برداشت او یو بل سره د رحمت خبرې اترې روانې وې. مفتی صاحب مونږ وایو چې رمضان چې کوم دی نو دا لومبۍ اشاره چې دا رحمت ته، رحم، رحمت، ترحم، نرم دلی وغیره دا ټول یو بل سره مترادف الفاظ دي. یعنی پیغام هغه لومبۍ حصه یې چې کوم دی نو چې خلکو ته پریکټس نه وي، زما په خیال شریعت وایي چې راشه اول میاشت ورته د رحمت که چې صبر برداشت او څیزونه پکې راشي بیا وروستو به مخکې ځي. نو د دې دپاره موږ څه کارونه داسې کولی شو لکه که موږ دا ووایو چې یاره دا رمضان المبارک موږ مستقل د خپل مهم حصه جوړه کړو، مستقل کمپین جوړ کړو چې دا 10 ورځې چې د رحمت دي په دې کې رحم او شفقت به موږ کوو، د هغې آثار څه دي، موږ څه عملي کارونه کولی شو؟ نو هغې کې خو عملي کارونه دا دي چې انسان چې کوم دی بعض انسان داسې چې هغه د مخکې نه عبادتونه نه کوي، منځونه نه کوي. کله رمضان مبارک میاشت هغه ولیدله او رمضان مبارک میاشت کې اولنۍ عشره کې هغه روژې ونیسلې، نو هغه بیا دې خوا منځونو ته متوجه شو او د الله تبارک وتعالی خصوصي رحمت هغه ته متوجه شو. دغه وخت کې انسان له پکار دی چې کوم د روژې هغه اصل روح دی هغه روح باندې هغه عمل وکړي چې خلقو ته تکلیف ورنه کړي. دغه رنګې د الله تبارک وتعالی کثرت سره عبادت وکړي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې کثرت سره درود لیږي او څومره چې د هغه نه وس کېدی شي نو هغه خلقو سره کوم چې غریب خلق دی هغو سره تعاون وکړي. او مخلوق خدا صرف انسان نه بلکې حیواناتو پورې هغه نرمي برداشت کړي او چا باندې هغه ظلم ونه کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حدیث راځي چې یو صحابي راغی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته وفرمایل چې چاته به کنځل نه کوي. نو هغه وایي د بخاري روایت دی، هغه والله په خدای مې د قسمې ما وایي نه حیوان ته نه چې دی ما بیزې ته او نه چې دی ما اوښ ته بیا کنځل کړي، ما چاته هم کنځل نه دی کړي. اصل کې بد ردې ما نه دی ویلي. نو چې سړی د بد ردو نه ځان وساتي او نورو انسانانو سره هغه چې دی ښېګړه کوي او د هغو په کار باندې راځي او هغوی ته د تکلیف باعث نه جوړېږي، نو دا به د خلقو ته یو قسم میسج ورکړي چې بھئی زه په خپل هم ښه عمل مې شروع کړی او تاسو زما په دې عمل باندې خپل ځان واچوئ. مفتی عبدالله صاحب کورونو کې دا مسایل دي، جګړې دي او خاص کر رمضان المبارک کې دا مسلې ډېرې زیاتې شي، ماشومانو سره هم دا مسله ده، زنانو سره هم دا مسله ده. نو تاسو څه وایئ چې څه موږ له پکار دي زیاتر؟ نو ما خو مخکې هم تاسو ته دا عرض وکړو چې یو خو موږ له پکار ده، د والدینو له پکار ده، عوامو له پکار ده چې د علما صحبت، د نیکانو صحبت اختیار کړو. صحیح ده. دغه شان چې کوم دی خپل اولاد هم هغه د نیکانو خلکو صحبتونو ته لیږو، د هغو مجالسو ته لیږو. او د رحم باره کې چې کوم یو حدیث راځي، پیغمبر علیه الصلاة والسلام ارشاد دی ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. ماشاءالله. وی تاسو په ځمکه کې چې کوم خلک اوسیږي، که هغه انسان دی که حیوان دی، د الله په مخلوق باندې تاسو رحم وکئ، د هغو سره شفقت والا معامله ورکئ، خیرخواهۍ والا معامله وکئ، نو اسمان والا الله به په تاسو باندې رحم وکړي. او رحم د الله تبارک وتعالی د صفاتونه یو اهم صفت دی چې الله تبارک وتعالی په نومونو کې، په اسماء کې الرحمن دی، رحیم دی.
نو موږ د الله هغه صفات اپناولو په ځان کې د راوستو کوشش وکړو چې کله د الله صفات په ځان کې د پیدا کېدو موږ کوشش وکړو نو د دې په ذریعه سره الله ته به قرب نږدېوالی زموږ پیدا شي صحیح ده نو یو د دې اهتمام وکړو د علماو سره د نیکانو سره د ځکه چې د صحبت هم اثر کېږي صحبت صالح تو را صالح کړه صحیح ده د نیکانو خلکو صحبت سره به تا ته د الله د نیکۍ توفیق راکړي او بل یو شاعر وایي چې زه پخپله خو نیک نه یم خو احب الصالحین ولست منهم لعل الله یرزقني صلاحا چې زه پخپله خو نیک نه یم خو د صالحینو سره د نیک خلکو سره زما مینه او محبت ده او موږ له دا هم پکار ده چې د علماو سره د ډېرو خلکو سره زموږ ناسته ولاړه د هغو سره مینه د هغو سره محبت زموږ له پکار دي او د هغې محبت په نتیجه کې به الله تبارک وتعالی زموږ هغه مسایل هم حل کړي دنیاوي مسایل به هم حل کړي اخروي مسایل به هم الله تبارک وتعالی حل کړي دا ډېره اهمه خبره تاسو وکړه چې نیک ماحول چې کوم دی هغه په کور کې هم د صحبت صالح یعنی مور او پلار او کور کې هم یو صحبت صالح پکار دی او دغه شانتې بار معاشره کې او دې نه علاوه علما کرامو له پکار دي چې هغه د معاشرې د ضرورت د خلکو مطابق شي یعنی چې کم خلک هغې سره مینه کوي کم خلک هغې فالو کوي نو پکار دا دی چې هغې مطابق همغومره هغوی په معاشرې کې د تعلیم او د تربیت خیال وساتي او معاشرې کې د خلکو سره حسن اخلاق سره پیش راشي او خطبو جمعو کې په دې باندې زور ورکړي معاشرې ته په خپل تدریسي کلاسونو کې مواعظو کې ځکه چې یو ډېر لوی تعداد کې خلک چې کوم دی نو هغه علما کرام اوري د هغې عزت هم کوي او د هغې خبرې ته یو وزن هم ورکوي نو دا تاسو ډېره اهمه خبره وکړه تهمي جان صاحب رمضان المبارک کې د بې صبرۍ یو غټه مظاهره موږ دا هم کوو چې معمولي غوندې روټۍ پرته وي ما څو ځله په افطار پارټیانو کې هم داسې وشي چې زه لاړ شم نو یو منټ خلک لیټ انتظار نه کوي بس له اذان امام ویلی نه او خلک جپټ پړ په خوراک باندې نه د یو بل سره لږ انتظار کول د یو بل لږه مقور کول د مشر کشر خیال ساتل دا څیزونه نو یو دا بې صبري هم ډېره زیاته ده په معاشره کې مجموعي طور ما وکتل دا یو افسوسناکه پهلو ده چې کوم ټوله ورځ سړی ناره تېره کړي 12 غنټې 14 غنټې 10 غنټې او د هغې نه پس هغه چې کوم دی نو یو منټ انتظار نشي کولی نو مطلب دا دی چې آیا دی د روژې په پیغام باندې نه دی پوهې یا دی خو نور هم بې صبره شو کوم چې د روژې فلسفه وه او دغه شانتې دویم څیز دا دی چې مونږ کوشش دا کوو چې د رمضان د افطار نه پس افطار نه اول مونږ خپلې نشې ته بعضې خلکو ځان رسولي یعنې چې کوم مفتی صاحب وفرمایل چې روژه خو مطلب و امساک چې ته د غلطو څیزونو نه بچ شه او ته د هغې نه پس هم لاړ شې او بیا نشه او غلط څیزونو طرف ته لاړ شې چې یاره بس اوس خو پلو شو زه آزاد شو تاسو څه وایې دا هم یو دوه ایکسټریم بې صبرۍ دي او د هغې د وجې نه مونږ په یو ګناه کې مبتلا کړي بالکل دا خو ډېر زیات اهم پهلو ده د دې سیز او مفتی صاحب هم دې ته اشاره وکړه حدیث مبارک کې راځي چې کم من صائم لیس له من صیامه الا الظما چې ډېر روژهدار داسې چې هغوی ته روژې کې ما سوا د تندې نه څه نه حاصلېږي د الله جل شانه د انسانانو دپاره یو ډېر بهترین طریقې سره نظام را لېږلی دا روژه او مونځ او داسې کوم دی نو دا د انسان تربیت دی ټوله ورځ انسان ناره تېره کړي نو دا د ده ته یو تربیت وشو نو د اذان نه بعد هم پکار دی چې دی د بې صبرۍ مظاهره نه کوي ځکه که دی وکړه نو څنګه چې پولیس ټریننګ حاصل کړي آرمي ټریننګ حاصل کړي او هغوی بیا هغه خپل کارکردګي نشي دغه کولی نه مطلب دی چې دا ټریننګ حاصل کړی نو دا د انسان دپاره یو ټریننګ دی د صبر د تحمل د برداشت چې په دغه ټریننګ کې کامیاب به علي وي چې د روژه ماتې نه بعد هم دی د صبر او د ګناهونو نه ځان ساتي غونډکال په هغې باندې کوي او دا یو د الله د طرفه دوی ته یو اهمه خبره تاسو وکړه ډېره مننه مفتی فیضي صاحب او ډېره مننه تهمي جان اظهري صاحب او ډېره مننه مفتی عبدالله صاحب تاسو تشریف راوړو ګرانو کتونکو جید علما کرامو سکالرانو او دانشوران موږ سره موجود وو او هغوی په رمضان المبارک په باره کې وویل چې دا خالص د صبر میاشت ده د برداشت میاشت ده د روادارۍ میاشت ده د رحمت میاشت ده یو بل سره به چې کوم دی نو ګزاره کوو کور کې به والدین مور او پلار رونه خویندې یو بل سره خیال ساتي ماشومانو له به تکلیف نه ورکوو کوم مزدوران ملازمین موږ سره دي هغوی ته به غوسه نه کوو بدې ردې به نه وایو او که چېرې تاسو سره څوک جګړه کوي بدې ردې درته وایي او کنځلې درته کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک دی چې ته ورته وایه چې زما روژه ده په دې باندې ته ځان خلاص کړه دې سره نن پروګرام سرته رسي
اسرار مدني ته اجازه ورکړي د الله پامان.